بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون الله الله رب العزت توصيل طول دا عملنا عبادتنا رجي والمنجنا قبول مقبول وقر صالح خدا دای چا کورو کی مشکلات وی مشکلات حل وقر صالح خدا دای چا ہسپتال کی کورو کی بیماری وی خدا دا بیماری نا برطرف وقر صالح مسافرین نو طول سفر به خطر وقر صالح دتو مسالو حوالی سره تاسو په خدمت کی حاضر شوم اگر چې ما کومه مسالې دی هغه روجي حوالی سره د ټوله نوی ډېرې د سیفيخي مسایل دي هغه مون آشنا نه یو متفاته نشته دی وجه نه زه نوره مسالې هم ډېرې ښیم اچا بیا څه سوال وي روجي حوالی سره ذهن کې چې هغه بیا انشاءالله وروسته به کوو نن څو مسالې هغه د مرده حوالی سره چې دا ډېرې اهمي مسالې دي غیږ ورته واچوئ اول دا چې کله چې ته یوه داسې کاسره موجود یې چې هغه مرض الموت کې دی هغه اخري لمحو کې دی جلکندان یې دی مړ کېږي ده دا مستحب نه واجب دی چې هغه په کور کې ته روبه قبلا کي یعنی داسې طریقې سره قبلې ته څملوي خپې قبلې طرف ته شي که هغه بچېږي هغه مخ قبلې طرف ته کېږي دا واجب دی مستحب نه دی سوا واجب دی چې په کور چې هغه روبه قبله کي چې کوم کس څه د مرګ حالات کې دی او مستحب بیا دا دی چې هغه ټایمې چونکې ډېر نزک وخت دی شیطانیه قسم خوړلې دی چې زه دغه اخري لمحو کې دوړوم نو لحاظه دې وجې نه ته څه ورسره موجود یې په کور د شهادتینو تلقین ورته وکې اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله نو دا شهادتین لا اله الا الله ذکر و تکید امام علی علیه السلام امامت و تا اقرار کوي چهار د مسومین نمی ارتخلی دغه شینه مستحب دی اندیشان سره لسونه ای دا بدن سی سی دا که وقتی که دا مستحب دی و سترگی ارباندی پتی که دغه مستحب دی خب اغنه بعد دا غسل کلا مرحله رو للا ایو مرحوم دا مرده درو قسم تا اوبو سره به هغه ته غسل ورکوي و دا واجب دی اول غسل هغه اوبه چې هغو کې د بیرې پتې میلو شي وي مکس کې لږ چې بیرو اثار ونه واخي هغو اوبو سره په کور دی اول مرحوم ته غسل ورکي دویم بیا کفور وکړي لږ ونته دوج کې واچوي ړانګې کې بیا هغه کفور والا غسل ورکي او دریاب خلیص اوبو سره کایو انسان اغا جنوب حالات کی مړ شوالو یوا زنانا نفاس و د حیض حالات کی مړا شوالا اندغ غسلو کی هغه اغا غسل وزي اندغ غسلو کی اغا وزي دوباره جنبات نیا سره یو بل نیا سره غسل ور کولی ضرورت نشته خو کچری د سې لکی کیو چې اغا چې کفر شورت شاید کفر نشته دری غسلونه واجب دی کنه دری قسم تا اوبو سره کفور میسر نه دی کفور نشته بیا دی وخت کې ته کفور بدلی کی هم خلیص او صفا اوبو سره غسل ورکا که دی سره بیره پخه نه ملویږي بیره نه ملویږي یا هغه په بدلی کی هم د خلیص او اوبو سره په غسل ورکای ایوا بل خبره ده چې غسل کی ترتیب ضروری دی ترتیب ترتیب څنګه چې کله ته مردا څملا والو اول اول پکور دي سار ور باندې پرینځوي یو کاس او ور باندې چوي ته لاس ور نه سار نه ګردنه پوری ټولا تیر کا خو یو پوینت طرف ته تاسو سوچو کوئی سر کوم کاس ته غوس نه کی کا څنګه ویلور دی همي بدن نه ای مردا بدن نه کوم چریکا او تاسو په دا کپړی نه جسیش والی
صحیح شده نده چه ایدی بدن صفا دیکن لوم لاز دور باندی ولی گیده لاز نجش ولو یقی چی که ایتا بدن تا راغ للا ایتا بدن نجش و کپڑو تا راغا کپڑا نجش اشوا اگوی سر تا المونز بیا نشی که آیتو پرید پرید زوی دی نوی کم مربوس اگر کبی دستی دور سڑیانی چه کلاکی که مکمال لکن آغا تختی باندی غریب خیزی می مسمی مکمال دستا کلاک شی پارک نکه کم مربوس اگر کبی دستا مسلا نشتا خب اندیشون سرا بلا مسلا داده سا آغا سڑای پکارت سڑی تا غسل ویر کی خجا خجی تا غسل ویر کی البته سوای محرم چکم دی هاگوی ور کی ازاد دی هاگوی ور کوایشی مثلا یو رور خور تا غسل ویر کوایشی یا خور و رور تا غسل ویر کوایشی یا میڑو خجا دیخ پل مانچه کیو بلتا ویر کوایشی نور کم نمحرام دی هاگوی کی نر خجی تا غسل نشی ویر کوای خجا نر تا غسل نشی ویر کوای اولو که بچه ده چلور پینزو کولو بچه ده چه ممیاز نده پا خب بعد نپیگی آغا تا ویر کوای شی خو لیکن ممیاز بچه ده لاسو دولسو کولو چه آغا که بلیغ نده خو پا خب بعد پیگی یا بلیغ ده اگوی تا بیا غسل نشی ویر کوای خو که دسی جای که زه موجود یام کفیلی که یام کفیلی که روان یام ما سرا صرف ایوا خجا ده کفیلی که طول نران دی یا ټول خجی دی صرف ډیراور وکي نر دی دا نو کی ویګا نه یو صحرا کې د سیروانی مثلا چې ایوا خجه دی نور سړی دی یو یو سړی دی نور خجی دی دی وخت کې دا خجه یو د سړی دا مړ شو اوس به غسل څه طریقا کیږي محرمی شتا نه محرمی نشتا په کار دا دی چې دیدا اول خدا دی واجب یا دی احتیاط بنا باندې څه یو مومین خځه خځه ته یو مومین خځه را وکسو مومین خځه غسل ویږي خو مومین کو نشته که پیلی کی بلجو وکسو مسلمانه که شیا نه دیا ایو مسلمانه خځه چې تاسو دسته وکسو تر وی غړو مغه غسل ویږي دغه خځه تا هغه یا نشته شریعت ای که مسلمانه خځه نه خیر ده کافر خځه را یو تک خو غسل ویږي کافر خځه وی هم مثلا کریستین دی چور دی داغه وایکس چې تاسو لور شنې دی چې ته وی چې هغه پیدا شي دغه خځه ته غسل ویل کی خو که دسی سورات وو چې بالکل خځه نه یا بد هیڅ طریقې سره نه کافر نه مسلمان نه مؤمنه ایوا خځه یا دسترس کی نشتا اوس بچ کیږي دغه خځه بغیر د غسل په کار دی دفن شي دا نشتا ځنه مثالی کله چې تاسو ورې دي لیدنه دا هیڅ نه د ستاني ورته وچوي غنه لون دی لوس جامونی پوسه اوس نه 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 محرم ته لوس نشړې دور هاتا پوښوي سوچ وکړه پردا دی دور هاتا پردا دی څو سورات دي کنه بیگای مو مولانا شاکر ډیر خوري خبره کوي شاکر هغه میسم ډیر خوان دی وکړه لایو پروګرام کی کنه چې څو ځای پردې دي خځې ته یو پردا دا دی چې کا پر څه کلا وتا ته کوساوی قبر ته ټوله ټکرای او چادر پټوی ضرورت ونی شي سلام محرم دی چې کی ایته اسرائیل خون دی خون دی او چې نه تاغه خځه دنیا کې خو پردی خیال ساتلو نه دنیا کې خو چادر چاولو نه اوس دی خځه تعالی پردا او په قبر ته کوزو نو بهر حال دور اسلام دغه پردا خېلی دی چې بغیر غسل په کور دی احلا دافن شی خو نه محرم کس ای وقتی مات سرا غسل نشیر کوای خو ایوا بلا مسئله آقا داده چه وفات شوالو ولو که بچه ده دی بانده المونج جنازه چه حکم ده شریعت ده ای که چری حقا بچه ده شپی بکالو ده یا اغ عمر که ده شپی بکالو که چه آقا المونج نپیگی چه ده المونج شریعت کې دی دا المونځ کور دی المونځ تر کوله بعد کور دی په خبره پیږي مطلب دی عمر تر رسیدلې دی دغه بچی باندې المونځ جنازه کوله واجب دی اګه دو درو کولو دی چالو کولو دی بیا غ باندې المونځ جنازه واجب نه دی خو څه حکم دی یو بچای دی مور خېټه کې رحم نه سخت شولو او په دو درو میاشتو پیدلو وشو مرشولو غسل بچ کیږي دي تا غسل ور کوي شي کنا کسا کچيري سالور میاشتي پراوي دا سالور میاشتي اکثر فقها مجتهدين دي اجن لیکي چې میډیکل سنس سره نن سبا سالور میاشتو باندې بچي ته سيلي ميره چې زندار درکني شروع کیږي اغا پمپینګ شروع کیږي سالور میاشتو باندې سالور میاشتو کچيري خېټي کې ده امنا بعد مرشو یو
چلور نک کام دی الله کو ته خود څکل پیدا شو تام الخلقات و یغ لاس خپاس سر بالکل ټیک ټاک جوړ شه و انسان شکلی ارنیواله و دی سورات کی دغه کاستا چکمه ده دغ بچی ده پا کار ده غسل ویر کرده شی خو که دینا کام و لطراو وڑو که خونتا یا بیل بیل جز جزی رو تو دیر وڑو که بیا غسل ویر کولا ضروری نده فقهای یلفو فی خرقتن و یدفنو فی ها بیا ایوا کپڑا ده کفن رو خواه ملکی طول را طول که و دفنی که صحیح شو بیا داغه طریقه ده کم کفن و غیره دو ضروری هم نده بیا دفن کرد. خب اخیری وقتی مسئله بیازه ایمو محترم تا به دعوت قوم کافران و کبرستان که ای وقتی مات سرا مسلمان دفن نشی کواد اندیشون سرا ایمو مسلمان و کبرستان که کافر چاہی کتابی کافر ده یا خیری کتابی کافر اکری چیان ده چوک ده ایمو مسلمانان و کبرستان که دفن نشی کواد آقا اولونا څاګه استرالیا کې زندگی کې کینیډا کې زندگی کې بهار کافرانو ملکی زندگی کې کال تا مرد شو حکم دی اول خدا دې چې ضروری دې چې دا غژنه دا په کور دې مسلمانو قبرستان کې دفن شي ضروری دې واجب دې کبیا مسلمانو قبرستان کې دفن نه کیدو بیا جوینو یا مسلمانو قبرستان آتا نو کافرانو ملک دې بیا دسی جوی وقت ساتھ آغا شای نشان بھی دسی دیرے میرے نوی گنتا گے جوی نوی دسی صافو باقت بخی چاہ چاہ دسی جوی بھی آغا جوی کی پکار دے دافن شیئے خوکا چی ریالتا ممکن نو توستا پاتا دے باہر ملکو کی پور کی چیتا چکتا دافن کوای شی آر چی پل سسٹم دے آلتا نیشی کوای خود پوت بو دیو میں نشی دافن کوای نبیا واجبی کفائی دے داغا کسون چو چورو سر موجود دی دو باندی واجبی کفائی دے چانداو دو کی چی آغا اغه جسم مسلمانو قبرستان ته ورسوي چې چې د اسلامي ملکی وی خپل ملکی وی کوم یو ځای وی هغه مسلمانو قبرستان ته په کور دغه مړې ورسيږي خرچاوی چور کیږي وشي هغه کسانو ته ټوله کی خو داغه کفیرانو قبرستان کی دفن نشي کبیا هم اخیری سوراده ته خیوم نه خرچاشتو نه خونی ولا صدره پیسې شته نه غوی ته دره فاندی کوي شي نه مسلمانو قبرستان سره شته نه بهر پارکو کی خود ځای کی دفن راشي یو سورات نشتا اخیری که مجبوریه بیا فرق نکی بیای کافران و قبرستان کی دفن کوایشی صحیح شو ایوا مسئله اگه تومین دا سوال کی چاغه سچن وخت د لاش دا دور خراب شي دا چاغه تبوت کی دی روډیو ش تبوت خلاص یانه کی مت تبوت دسمه کی د قبر کی د کی کی مت تبوت نه پوسه د خوري وړوي څنګه نه هیڅ مسئله نشتا خو ایو شی بخیال ساتوی اگه کبل روش ونا چا مردا پکور یه تبود دسی تریکی سا کی دو چی اگه مخ کبلی تراب دشی تبود دسی تریکی سا نوی چی اگه چا مخ مشرک تراب دشی یا اخپی لسون ایو بل تراب دشی کنا نو اکوم ایمو طریقه ده در کبرستان کی خلالی مغ تریکی سا مردا ننور کی دفن چی ادیشون سر ایو خد زده ایو فوت شوالا خیلی کی ورکی بچای ده اگه ایو فوت شوالو صحیح شو و بچی مخ اکثر ملی خدزی ملیه تراب ده مور ملیه طرف ته وی دی وخت کې خو مخه به یو کبلی طرف ته کې وی وبو کبلی نه دبل طرف ته خلک کې دی وخت کې مور مخ کبلی طرف ته کا دا خېټي کې بچي مخ تو بیا فرق نه کوي جی د تبوت پر سوال ممکن نه دی خلو ګر د سیګارډ ورکی نو بیا د تبوت ته اشاره ورکړي چې دا کبلی طرف ته شي تابوت کی خلخ خود وی کنه په کور د چتر کی سره اغا خبر تابوت کی نه نس خبره ممکن نه ممکن نه د کس استراری سره دغه خو بیا بیل خبره دغه به سید دفن شي افان کی کله ممکن نه دی یو شای لیکن دره ممکن کی وی ک تابوت لغوتا ډاټ کړلو صرف چرتا نه تکیا لوس تویر کو چاتو وی کی صرف دوی هدا پوری فرق نه کی یا اشاره دره وی کاوای شي دوم سلام نشته خو بس هغه تو مسئله وی چې تاسو په خدمت کې بیان کړئ تاسو چې سوال یو خصوصا روژې حوالې سره چې سوال یو هغه تاسو کوای شوي و هغه نه بیا کوو اکثر کور کې خو د سهولات یا د سنتا یا د فیسا د کوم ځای باندې موضوع کوم هغه د کلمه سره جی او چې دې کې دا څه د مدرسې سره کوو چې کوو مجھے تدریر رشوی اکثر لکھا سو قدام از سڑا یا نور خاک تزوی پرک دی
Masih para. Itu masalah ni, sto last kadama, shal kadama, dirsh kadama, wakla. Itu farnak ibas. Ibu sih khayal wasan tu. Sa last tu kuma taride. Kuma lamdwale de. Sa kesara betah pobandi sar bandi last tirawi. Aga watch nasi de sa. Dura telor nasi tu. Daga tu yang panjui bazar poli usi. Aga dia watchi. Biaga tu yang kimasa kawi. Last kadama, shal kadama, park nak ikut lagi. Itu masalah ni, sto. Ji. Atar tura tis bi farna ke irojau sa na betiri ki atar jais di roji hala lukas fitranat bu kasolta teksimau shi kawashi fitranat sa farna ke teksimau shi misala nishto sa farna ke teksimau shi anji kabar ki khlali da para mahram shone zaruri na de غسل دپاره محرم شونه ضروری ده قبر کې خو کې خلایس مثلا کپن چندو نه نسی یو چادر نه دی نو اکثر خاصو ته چادر نه دی کی چادر نه نسی فرق نه کوي کې خلالي لپاره ضروری نه دی محرم غسل زغاتو ترانو دپاره یو دانسر سره یو دانسر سره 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 بار ولی دی بیا صبح رس وقت خو ایمو ذہن کی داشه دیت مستحب دیت کم از کم یو کاسویر کی ک تقسیم کړه فرق نه کوي خو صبح بیا ز وقت خو مخه انسان دی روزه دی د مسله په صبح ز بیا ته بیان کوم فطرانه په کور دی هغه فقیر تویر کې چاغا د کول خرچا نه لري صحیح شو یو غد سي تنخوا ما خوت نشته چاغه سره گزاره وي شي تو ته د یقین چې دا فطرانه په ګناه لري باندې نه استنی څو پرې تو ته پات نشته رکو سوالګر دی درچی د سکریمي خرچې د څه کوي سوالګر تو ته پات نشته را فقیر دی کنه حق دار دی نه دوی ته نشي ویل کاي ګور فطرانه بس دوی ملا چې تو پرې تو ته یقین شي چې دا فقیر دی حق لري صحیح دی صحیح دی تاسو باندې زه پوه شوم لږ هغه واورئ ها په کور دې دوباره د حلوت بیر کړل شي کچری هغه توهین نه کیږي احانات نه کیږي څو ځای کې مردا به تدافن کوي که غسل د خراب پر کړی دی الموت جنازات ولې نه دی کړی دی غلط اور باندې کړی دی او چه شای اوسه دفن شوی دی مردا سره دا څه څو صورتونه دي چې هغه کې ودان ته خپل صحیح دوباره بد بیا ور کوي کچری احانات نه کیږي توهین نه کیږي دیتا غسل نشی ورکای سیدا دیتا غسل نشی ورکای کسا غسل کچری تا ایو مردانا لوس پری شوی دے آیا لوس تا با غسل ورکای نا غسل نیشتا بس کپڑی کی را تو کا داخلی کا انگی شون سر اخپا دے غسل نیشتا سیستانی آقا پا مطابق آقا حساس آقا کی سینا را گلی دے مثلا یو انسان دے نیم شایده تماکی کیا چکی نیم شایده دا خیلی نپور دا حسائی شتا دے دا که حسی تا غسل ورکوالا ضروری دے اندیشان سرا هنو تیار بانده پاسن اومنگا و کفان ورکا و دفانی کا البته کم آقا حسا دے یو مثلا یو سار دے بیلا بیلا یو سار پروت دے و آقا تا غسل ورکوالا ضروری نیا دے اندیشان سرا یو لاس پروت دے کوم حصے کی چا سینا و ما محاضی ہے چا دے سینی کی اچھر تا حصہ دے ملیا دا مخا مخوم حصہ دے داور کی رچی آگر تا غسل قول ضروری دے نور تا غسل ضروری ندے جی بر محمد و علی محمد صلوات اللہ